غسل په مخصوصي طریقې سره د ټول بدن مینځل دي سره د شروط او ارکانونه. ځینې غسلونه واجب دي لکه د جنابت غسل او حیض نه د پاکوالي غسل، او ځینې غسلونه سنت دي لکه د دوو اخترونو غسل. د غسل لپاره یو څه آداب دي، خلوت، یوازیتوب او د خلکو د سترګو نه پټېدل. د اعلی رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سړی ولید چې په پراخ ځای کې له جامو پرته غسل کاوه. نو هغه منبر ته وخت او د الله تعالی حمد او ثنا ویله، بیا یې وفرمایل الله تعالی ډیر حیاناک دی، د پردې خاوند دی او حیا او پرده خوښوي. که ستاسو څخه یو تن غسل کوي باید پرده وکړي. د غسل له آدابو څخه دا هم دی چې په اوبو کې له اسراف او بې ضرورته تویولو څخه ډډه وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي په دې امت کې به داسې خلک راشي چې په پاکوالي او دعا کې به له حده تیری کوي. علما په اجماع سره په اوبو کې د اسراف نه منع کړي، حتی که د سمندر په غاړه ور نه وي. د غسل له آدابو څخه دا هم دی چې په اودس سره پیل وکړي او د ټول بدن د مینځلو کوښښ وکړي او د ویښتانو ریښو ته اوبه ورسوي. د مؤمنانو مور عائشه رضی الله عنها روایت دی چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم غسل کاوه، خپل لاسونه به یې له نجاست څخه ومینځل، بیا به یې داسې اودس وکړ لکه څرنګه چې به یې لمانځه لپاره اودس کاوه، بیا به یې په ګوتو د سر تخلیل وکړ. کله چې به پوره یقین وشو چې اوبه بېخته کوزي شوي، بیا به یې درې ځله په سر باندې اوبه راواړولې، بیا به یې ټول بدن ومینځه.